زما د ژوند دغه نیمګړی تصویر او خلون خولو وخلې تصویر. زه په مثال د پښتونخوا مخا د یو جوړ کړی بل سیزلې تصویر. زه په مثال د پښتونخوا مخا د یو جوړ کړی بل سیزلې تصویر. دا به زما د بې وسۍ تصویر وي او دغه په ځمکه غورځېدلې تصویر. دا به زما د بې وسۍ تصویر وي او دغه په ځمکه غورځېدلې تصویر او د کار جامو کې را لمو باسه. د کار جامو کې را لمو باسه وې داسې خړپړ داسې داغلې تصویر. زیشان دانشه د بل چا خو نه دی دا هم زما د سر خوړلې تصویر. زما د ژوند دغه نیمګړی تصویر په اوښ کلون خولو وخلې تصویر.